غټه مسله بله چې کوم ده د سټریټ کرایمز ده یا سنیچینګ په دې باندې تاسو څه وایي؟ په پېښور کې صرف په 2024 کې که موږ وګورو اوورال په پېښور کې نو تقریبا د 3800 نه زیات جرایم رپورټ شوي دي، یعنی دا رپورټډ دي. هغه جرایم چې مانه موبایل اغسته شوی نه دی رپورټ شوی هغه نشته دی کې 9000 نه زیات ملزمان په دې کې نامزد شوي دي او په هغې کې صرف 4000 ملزمان نیولي شوي دي. باقي 15000 نه زیات ملزمان چې کوم دي دا پروکلیم افینډرز دي. ټیک شلو. په دې پېښور کې ما چې تاسو څنګه وویلې د حدودو کې موږ وګورو نو د پېښور په مختلفو دغه کې تاڼو په دې حدودو کې په هفته کې د 10 نه د 11 پورې مړي کېږي. په پېښور کې روزانه تقریبا د موبایل منګه یا د سنیچینګ چې کېږي موټر سایکل د دې تقریبا د 25 نه د 30 پورې واقعات رپورټ کیږي. خو د بده مرغه دا یو واقعه هم چې کوم دی د اف آی آر ته نه کنورټ کیږي. دا په خبر کې دا څومره ریپورټینګ چې راکېږي نو په پېښور کې دا ټول سيزونه د پروزنامچه ترخاویږي د خلک او به د هغې په مجموعي توګه به په اخره کې اډو ریکارډ نه وي. ما چې د اف آی آر چې زه صرف تاسو ته وایم نو په پېښور کې چې څومره قتلونه شوي دي ما نو د 2024 د ریکارډ مطابق 57% ملزمان چې کوم دی دا اډو گرفتار شوي دي د قتل په دغه کې چې کوم یعنی دا حالت دی واقعي چې د قتل او دا کیسونه په 512 تحت کې بند کړل شي.